کتونکو او ډېر زیاته ګرمي ده تاسو ته پته په ګرمۍ کې خلک قسم مختلف قسم مشروبات استعمالوي خو دلته څه نیمبوان راغلي دي ډېر ښکلي نیمبوان دي جناب د کوم ځای نه مړې سره پېښور پېښور کې کوم ځای پندو پندو دا راته د مخ کنه د کاروبار کې کنه د ګرمۍ کې شروع کړه ګرمۍ کې مې شروع کړه ته د کوم ځای نیمبوان دي پنجاب پنجاب د کوم ځای دي څه پته بلوال بلوال هلته زما په خیر ډېر نیمبوان کېږي ها په څو روپۍ کیلو دی یو نیم سل نو خلک یې اخلي څومره دي راوړي دي روړي مې سل بورۍ دي سل بورۍ څومره خرچ شو یا به پنځه پکې پاتې دي پنځه پکې پاتې دي خلک را کډر شو اوسه نیمبو نیستېمه اسې د نیمبو پیدا څه ده پیدا خو ډېرې دي اسې یو نیم پیدا چره ګرمي ختمی تنده کمی تنده هر څه کمی دا داسې پکې شربت کیږي او د بل شربت څه ملاولې شي آو په اوبو کې ځان ته چې مالکه پکې چې ساده خلک سکي یوازې شربت کې نه استعمالېږي ښه یو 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 ته نه واخېسته نامه سره زما نوم یاداشت دی کوم ځای زه دلته یم ښه شانډای مو تور ته وو چې نیمبوان د مخکې نه استعمالې که نه نو نن هم راواخېستل مخکې نه خو نو اوس اختر را روان دی د زیګان مزیګان نو سړی په هغه کې زه تړکه مړکه بیا لګوي اوس هم راواخېسته خو زه صحیح دي دا د نورو په نسبت ارزان دي تازه دي او نور ګران دي نور کوم چې واړه دي دا پاره مې خیر لږ ارزان دي هایبرډ ټایپ غونډه کې او غریب خلک د تا ته پته خلکو سره پیسې نشته نن سبا حالات دغه سدي چینې ورځ په ورځ هر شی منګایي ده هر شی ګراني مال پسې راغلي وو هغه هم دومره ده 150 150 140 160 بیا ته واپس راووتو ښه یو بل ګاک ولاړ دی څه پسې راغلي لکه د کوم ځای یاره زی زه د هسپتال یم او دلته راغلی یم څاروي پسې او څاروي یاره ډېر ګران دي او ریټونه ډېر هاي دي او موږ ویل چې اوس د نیمبوانو ګاړي ته ولاړې نیمبوانو ګاړي ته ولاړې موږ ویل چې نیمبوان والو د غوښو سیزن هم شروع کېږي او د هغې نه پس چې کوم دی شربت کې استعمالېږي بل میلمانه راتلی شي ته واورې د هغو دپاره سړی شربت کوي نو ډېره ښایي په دې ګرمۍ کې نیمبوان خامخا استعمال زه کیمرمین صاحب ته وایم چې دا نیمبوان تاسو ته ځکه وښایي چې تاسو به وایي چې را دې نیمبوان نیمبوان کوي نو د نیمبوان څه دي ډېر ښایسته نیمبوان راغلي دي د ملک وایي چې د پنجاب بلوال دي او په دې هم بیان کړي چې دا د ګرمۍ کې ګرمي کموي بهرحال دا نیمبوانو ننداره به تاسو کړې وي یقین لرم دا راپورونه ستاسو خوښه وي